الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بأفضل معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة زمر. زمر جمع زمرتن دا یا زمرہ دا. زمرہ مانا گروپ او زمر مانا گروپنا. زمر مانا گروپنا گروپس. زمانہ کا نزول چونکہ دیکھیں یو آیت کا روان دے وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ فَتُهَاجِرُوا فِيهَا کہ مسلمانان دیر پر تکلیف دا اہل مکہ و ناسا. آیت نمبر 10 کی نا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ خدا اس میں کا خدیر فراخ ہے مانا دادا اکلی دے بلدر کرتے وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ. نردین پتہ لگی کہ دا صورت دہجت حبشن مخ کے نازل شوے بلکہ بعض روایات کی دا اشارہ میں لاوی گی کہ دا آیت دا حضرت جعفر او دا غد مرگو مبارک نازل و اغی دا ہجرتوں کو چکرڑ حبشے. موضوعات صورت مکہ معظمہ کی زیادہ گیر کے مسلمانانو سرا نہ صورت انداز دادے کہ مسلمانان تا نصیحت کئی دا صبر او کافران لذین کہتے کہ دا ظلم سٹاپ کئی انفر دیر ہوشا او مقصود پر لگا نصیحت کی دعوت سے اللہ طرف پر چکہ توحید مخبل کو نخنتی جب ملا تراشی او کشیک مخبل کو نبد نتیجو تزان تیار ساتے او مومنان توئی کہ یہ وضائے ذاتی بھی چیزے ایمان دو وجہ خلق تکلیفونہ در گئی نو آغا ذائے پریدے پرتا ہے تحجیب ہوتے اور پیغمبر علیہ السلام تو وہی کہ ستاف کو مشن دے کہ دا پیغمبر سے لہذا دے استقامت کو ظاہرہ بکے فصورت کی دلائل دے توحید دی حقانیت دے قرآن دے شکایت دے کافر انسان نا او دا بیان دے کہ تاسو مانا دا کمپرومائز تقاضا کوئی دا دی امکان نشتے دا قیامت تذکرہ دا کہ کافران با جہنم تک گروپنوں کے بوتے شی اور مومنان با جنت تک گروپنوں کے بوتے شی. تنزیل الکتاب نازل ورد دے کتاب من اللہ با اللہ جانب ندے العزیز یا با اللہ چیز عزت او دا قوت مالک دے. عزیز دو معنی بدل دی فمانا دا عزت دا مالک فمانا دا قوت دا مالک. العزیز چیز عزت و دا قوت مالک دے الحکیم دا حکمت خابن دے. اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ یقیناً نازل کرے تاتا کتاب قرآن او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فَعْبُدِ اللَّهَ بندگی کو اللہ تعالی مخلصا لہ الدین پدے حالت کے کہ خاص قبول کے اللہ تعالی دا پارا خالص قبول کے غد پارا الدین دین کہ خالص قبول کے غد پارا دین نو مخلصا لہ الدین خالص قبول کے دا اللہ دا پارا دین نو بے با دین لفظی معنی معلوم ہو. دین لفظی معنی عمل. نمبر 2 معاملہ لین دین جو ہوتا ہو. نمبر 3 بدلہ خبرلہ یا بدلہ ریکمپینس. نمبر 4 فورس کول حضور جوان پکار کول. نمبر 3 عادت جوڑا ہو. نمبر 4 نظام. نمبر 9 اطاعت او بیا لفظ دین مترادف پہ اسلام دے سینینم یعنی اسلام و دین جو شکر چی دین وہ اسلام تے مراد دے کہ اسلام وہ دین تے مراد دے. نو طرح سے وہی چینا انزلنا الیک الکتاب یقینا نازل کرے تاتا کتاب بالحق فرشتیا فاعبد اللہ بندگی کو دا اللہ تعالیٰ پہ دیالت کے مخلصاً خالص قبول کے لہو دا اللہ پارا الدین دین نو عمل خالص دا اللہ دا پارا کوا اس طرح لفظون کا گوڑا نا لا دا لفظون کا گوڑا معاملہ خالص دا اللہ دا پارا کوا اور پسی سے دی بدلہ خالص دا اللہ پہ حوالہ بانے عمل کوا چینے کا بدلہ رہتا ملاوش. سلورم
ہاں فور مخلصا له الدین یواز اللہ تزان ہم جگ گنا بلچا کرنا دا اغب فورس منا دا بچا فورس منا ہاں عادت اول یعنی دانیک عمل او صالح عمال دان لعادت او ہیبٹ جوڑ کا بس دا طول معنی گورت دا مخلصا له الدین صحیح سسٹم دا نظام شکل اللہ علیہ گلے آگا نظام اغب طور سسٹم احاق کا خبر دین کرا صحیح ہاں مزید نکلان کہ دین دپارا کلا قرآن کی اور حدیث کی بل لفظ راجی ملت ملت اور پیغمبر علیہ السلام وہی کہ ما راوڑ اتاستا الملہ ابراہیمی دین الحنیفیہ خالص السمحہ کامل السہلہ آسان البیضاء ذلیل کے نو مخلصا له الدین بیا مانا دادا کہ اگر دین پیغمبر سنگ راوڑے دے آغا حالت کی بہتاتی مکسچری بوتر میں کی فل کلچر بوتر میں مکس کی بلکہ مو مکرہ گلدہ چلکو چھے کلچر تو دین بانے کا نبک دین و تفریدو کلچر پاندو ساتھ کہو کہ نہیں کلچر دیر کو دین بیا نو مخلصا اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو اس کا خدا بندگی کے نو بدی حالت میں کہ دن بخالص ہے اللہ تعالیٰ یعنی مانا دارا کہ نبو اور طرف بیدینی مکس کے نبو بیدینی غالب کے نکل جب تر آنا حدا کہ سورہ پوری جائز ہے وین انکلوز وجہ کل جب کہ میں حصہ دین خلاف تھا آپ کو باید تو ہو گئے بارے ہو گئے صحیح کیوں سے کلا خانا حاجی نبی مخلص اللہ الدین کہ خالص کا اللہ تعالی دین مانا دا کہ ثقافت گندہ خبر دا ورطرمہ میں سکوا اور ثقافت گندہ عرب دا دین بانا خالق ہوا انت بیا ثقافت پریدا وا کلچر پریدا وا کلچر موږ په څه وایو کلچر چې کلچر بیا پریدا وا سوا دین مخلص الله دی موږ منځونه کو حجونه کو یا څو کنه ها ټول کارونه کوي او چې د کلچر مطلب راشي مکان د دین خلاف اون بیا پرې خو دې کمزوري او په چا کمزوري صحیح یس ټو بی آنست with you تو صحیح ما کی باری کوي اسلام الله صحیح ده دا کلچر موږ ولې ذکر موږ ته وو پاپره ده هغه موږ ته دې خو ها ضعیف او دلته خو بیا ضعیف هم دي ته ډیر ضعیف وي انت خو لا بیا سترګې راځي ها ینه بیک کوم پاکستان افغانستان کې او بیا خو باندې سترګې راځي کله کله دلته او کله خیر خبره کوم من به باید کرسی ولا باندې کوم بلا رسول راوځي دریا په ټرابل بل حدیث تکمیل و دین صحیح دی حدیث دا سمحت صحیح ته وایي کامل وایي دا یعنی صحیح ده په دې معنی چې به تاسو دا ژوند هر اړه کولی کوي غلط سمحت سماحت وایي صحت انا لله الدين الخالص خبردار خالص الله لپاره دی الدين الخالص خالص دین خالص دین without adulteration چې ورته مکسچر باندې صحیح صحیح adulteration څه دوی لکه په دا پټرولو کې کیروسین آیا په شودو کې په ماشو صحیح او په دا دیسی غوړو کې د مصنوعي غوړي ارټیفیشل غوړي اچول صحیح او د چایو په پاتو کې د ګاربن ورډینګ د پوسټ کې اچول دې ته وایي څه اډلټریشن نو الله تعالی وایي چې خدای په دین خالص را لګلې ته کې اډلټریشن وایي دین کې اډلټریشن وکړه الله لله الدین الخالص خبردار اللہ دپارا دین خالص ہے نیتا سو کو دا خالص دین خپل کړي دغه الله دپارا دی چې کوم ځای بل شی ورته مکشو دا دین د بل چا دپارا الله دپارا نه دی بس الا لله الدین الخالص خبردار خالص اللہ دپارا دی دین خالص والذین کفروا اتخذوا من دون اولیاء چې هغه جوړ کړی دی دا الله مقابله کې اولیاء اولیاء جمع دو ولی دا نظر اللہ لفظ مانا ولی دا ولی فمانا دا دوست ولی فمانا دا مددگار ولی فمانا دا گارڈین اور سرپرست ولی فمانا دا با اختیار شخصیت لیکن والی سے بولے بھائی والی سے بولے بھائی با اختیار ہے اس بھی اختیار ہے صحیح او ولی فمانا دا سیکرٹ کیپر رازدان یا رازدار صحیح اولی فمانا دا مشکل کشا فمانا دا مشکل کشا سے مشکلات
والذین اتخذوا کسان ولدی من دونی بغیر دا اللہ نا اولیاء معبودان مشکل کشا. اولیاء مرد معبودان خدایان چې دا اللہ نا علاوه بل څوک خپل خدایان نه دي. په بل چا باندې د مددگار کېدو یقین دی، په بل چا باندې د مشکل کشا کېدو یقین دی چې په نیکانه مدد شي. حالانکہ فما فوق الطبیعیات دنیا کے میٹا فزیکل ورلڈ صرف اللہ پر نیکانه مدد شي. فزیکل ورلڈ کے وہ تو فزیکل سورس استعمال ہے، وہ میٹا فزیکل ورلڈ کے انویزیبل سورس استعمال ہے. نہ انویزیبل پاور کیا کرے اللہ. والذین کسان اتخذوا چنولی دی من دونی بغیر دا اللہ اولیاء مشکل کشایان یا خدایان ما نعبدو اصوی دی چھتا پھر طور بانے دا سکے دا اللہ نا علاوہ بلچا کا ٹھیکی دل، دا اللہ نا علاوہ بلچا کا غائبانا آوازونا کول، دا اللہ نا علاوہ دا بلچا کا نامہ بانے نظر ورکول دا خو شرک دے، دا تو شرکو لکے دا خدای مقام دے دی خلق لولی ورکڑا دے. نو غی التی او پلیل چی ما نعبدو منگا عبادت نکردو الا مگر دین پارا لیقربونا چی نزدیکی منگا اللہ تعالیٰ تا ظلفا پا مزید قربت بانے. چی دا دوی سر تعلق دین پارا دے چی خدای تا مور نزدی، دا دوی سر تعلق دین پارا دے دا دوی تا ٹکیگو چی خدای تا مور نزدیکی، دا دوی نا مشکل کشائی وارو چی خدای تا مور نزدیکی. نو مشرکین مکہ اگر کل بوتانو سر دغا کول مونگا دا باباگان قبرون سر دغا کول صحیح فرق بکی سے نیشتا کستا بکی عمر کو آبا ان اللہ یقین اللہ یحکو بینہم فیصلہ بکی نزدوئے کی فی ما تاسے کیم فی اختلفونا چیزے تاغے کے اختلاف کے ان اللہ یقین اللہ لا یهدی ہدایت نور کئی منا چاہتا ہو کاذب چیزے دروجن دے کفار کفا تو اپنے پہاڑ کی طرح مبالغی کی ہوئی. لو اراد اللہ کچرے مختلف اللہ تعالی یتخذ ولدا چی خودی چی بچے لصفا لغور کرے انتخاب کرے مما داشینا یخلق چی اللہ پیدا کی ما آغا یشاو چی دا اللہ کو خشی. نو اللہ تعالیٰ با دا بچی انتخاب زان لپخپلک ہو دا تاسو بگئے خدا دا بچی انتخاب ہوئی. سو کوئی فلسطین ندی، سو کوئی عزیر ندی، سو کوئی عیسیٰ عزیر علیہ الصلوات و تسلیم. اللہ وی جدا خبر ہے بچی زمان انتخاب رہا سکے یعنی کہ ماتا بچی زمان تو ہمارا میں پپلا انتخاب کرو نو ما ندر کرے سرا لا انتخاب کرے. لو اراد اللہ کچھر گفتے اللہ تعالیٰ یتخذ ولدا کہ انہی کی بچے لطفا انتخاب کرو مما یفرو داغا مخلوق نہ چل رہا ہے پیدا کریں گا انتخاب دیکھ رہے چاہو چا اللہ مختے سبحانا پاکی دا اللہ اللہ دا شریکہ و دا بچی دوانا هو اللہ دا اللہ اللہ دے هو اللہ دا هو مانا دا اللہ دا هو دا پرونام مانا دا اللہ دا اللہ میں خبر او پریڈیکیٹ دا مکمل سنٹینس ہے هو دا اللہ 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 دے مجھے دا اللہ اللہ دے دا اللہ متعلق تا تصور سنگا کہ دا شریف ہوتی بچی اللہ وہی دے گا کہ نہ پلار لری نہ زوی لری نہ خضا لری نہ خاون لری نہ رول لری نہ خور لری نہ قدر لری نہ رشتدار لری نہ شریک لری نہ پارٹنر لری. تاکہ اللہ دا ذات تقاضا رکھ دا شئی نے رشتہ صحیح نہ دا ذات دے او شئی نے کہ کئی اتوال آگا شئی میں ثابت ہے. یہ جواب ہوتا پوچھو کہ دا اللہ اللہ دے هو اللہ تعالی اللہ دے الواحد ایکیو دے القہار او قہار دا سے غالب تو ہوئی چسوں کی ریزسٹ کو لیش بعد اوقات دا سے غالب چسوں کی مقابلہ کو لیش ریزسٹ کو لیشی سٹاپ کو لیشی. اللہ تعالی ہوئی دا اگر غالب ہے چیز ما دا ریزسٹنس کو تصور دیشی دیتا ہوئی قہار. قہار مانا irresistible power irresistible power ناقابل مقاومت قوت ناقابل مقاومت کو چیز ہو کہ مقاومت تصور نہیں. خلق السماوات اللہ تعالیٰ پیدا کرے اسماننا ازمکا بے حد پنسیا بانے یکور اللیل علی النہار. تکبیر دیکھو دبل دا پٹکے یا نمبر تو کر دے عمل کو تکبیر دے عمل کو تکبیر دے ول دوی کور
عربي تاسو ول وایي ول یو ول تاسو کو نو تکویر معنا ول جوړ ول نه جوړ څه شي ول یو کو ورولې لا غلمار الله تعالی الله تعالی را تاویش په مکان معنا دا چې مکان دغه دا دې ربنا دا تاوکی د عیسی په د عیسی هغه پټ نشپو دشي او بس کوي ځکه د عیسی هغه د خول په باندې نشپې په دې خول نشپا هغه او بیا شو هغه سر په کراله او رد هغه باندې نه صحیح نو رد لږی او شپا وځي یو قوم ورله دا الله الله تعالی راتا وای په پورز باندې او راتا وای وسپ باندې او سخر الشمس الله تعالی مسخر کړي دین ورو په یو تفسیر معنا دا تفسیر معنا دا نمبر اول لو تفسیر کې دا انګریډینټس یا فیکٹرز دي نمبر اول چې دا په یو کنټینیوس او مسلسل پروسس کې روان دي یو مسلسل فنکشن جریان یہ تفسیر نمبر 2 چې په دغه جریان کې څه انقلاب او تبدیلی نه راځي نمبر 3 مخلوقات نه فائدہ اخلي انټینشنلی فائدہ کوي نو هغه وکړه سپلینګ وکړه کې اټومیټیکلی فائدہ روانه اټومیټیکلی نور فائدہ روانه اوس موږ دې لپاره پلانینګ کوو چې ورګه فصل مقرر دی په باندې چې دې باندې ورنه ولګي د سپوږمۍ نه ولګي د پالینیشن صحیح یا د ګورانه او د سپوږمۍ نه ولګي او د بوټي د شین صحیح ځکه چې کوم د نور نه ولګي د بوټي غړي ځکه کلوروفام چې دا څنګه راځي نور برابر نو د کلوروفام د لپاره موږ ته څه پلانینګ کوو د نور نه راځي نو بس اټومیټیکلی اوس څه راځي دې ته وایي تفسیر او څلور پوینټ دا دی چې دې لپاره الله تعالی چارج کول نه کوي مفت ورکړي کني دغه بلی راځي شروع نو موږ ورته بلونه کوي نو یو راغلی تنور سولر انرژي دی او بل لیونر انرژي دی او بل سٹار او پلانټس دی او بل کلاودز اینڈ وینډز دی او بل رین دی او بل انیملز اینڈ برډ دی او بل انسیکټس دی دغه یو څه هوته دی نو بیا به تاسو وګورئ بس خدای دې موږ بس یې ځان یې څنګه تاسو کوم شي کوي دا غنم دیوار او په یو ځای یو پیسکوره ده څه پیسکوره ګوت ورګي ګوت څه ها وزګړې ان یو وزګړې په یو روپای و سرګړې سرلې نو یو موږ چيلې و تاسو له موږ چيلې و نه هغه چيلې یا سرلې بیمار باید لوز موشن وکړه لوز موشن نو پدام تاسو مله وایي راځي د ماین څخه تیږي تاسو ته تیږي ها ګانځه توای نو البته چې دا باندې په یو په خاص ځکه خاطر ځان لا چې اسیم دیږي د یو په خبره نو ته وخت دې نو څه خبرش نو چې کوټ راو نو بیا چې انا تاسو کو نو چې ورته نه راځي په یو په یو په یو په نه کی وې نو باید کوم تاسو کوم شریک هم ځان تاسو ما په دې راغلا وخت چې خدای حق نو بیا شنو په دې تاسو دې نشنو په دې نو له روپیا په کوم ګټم صحیح خو میرا دا خو چې وسو سره کوم چې دې جوړ ناغه ورته د مسجد امام صاحب دې دمه کې په دې باندې چې دا تکلیف ورته نو دا دمه چې نو دته بولا نو دراو امام صاحب خلاص امام صاحب ورته غربت زمانہ چې څنګه ورته څه په ملاو نو دا څنګه ته لوز موشن دی نو ماته ته وایي چې دمه چې د باندې دم واچو ناغو ته د دم شکرانه نو شکرانه سره نو ورته پینځه پاره یعنی یو روپای یو کوارټر نو پینځه پاره په عادت ته روپای ناغه چیرې راوړل مدلا ناغه لاس ده په دې کې ورشته په دې ځای ځان راځم څه دې دا شکرانه د قیمت نه زیاته ده او دا موټر کې دا د سپورټ کو دې ته نه ویل کړم صحیح نو خدای دا بل نه راځو کړ نو وایي دا غنن تو رسي اته ځان راوړل نو الله تعالی مهربانه تسخير کوي یعنی without charge دا ټول شي اوس موږ کور کې ودی او لګي انسیکټ ټول شپه
فنکشن ہے ہواگان لگ گئی وریز لگ گئی باران لگ گئی برڈ لگ گئی اینیمل لگ گئی ریکوڈر کو فنکشن نہ فصل خیراتی نہیں دیا خیراتی دیا دا پتنگان دی دا بگز سوچے زمون پدا فارم کی پدا فارم باندې بیماری راغلی و پدا ویجیټیبلز باندې ها نو دا غیر پر دوائیں انتظار راغلی نه دوائیں نه ورګل ناغلر بگ راغلی سمجھ وا پولیس کو بگ ناغیر اور په پرې خو دا اته ضرور ده کې ای بیماری ختم دا پر بگ نه اته بگ لیڈی بگ ناغلی بگ راغلی وتعالى بگ بدا پانو باندې کېلیا تاسو کېلیا پای نشي پای نشي بیا وچی نو بس هغه زړه وساتله تر ضرورت کې هټول خاطر لیډي بس خبر دا الله تعالی اسمره دې یا شنه پیدا کړي ابد دا ټول فنکشن کوي خلق السماوات پیدا کړی اسمانونه مکا بالحق پرشتیا باندې یو کور الليل الله تعالی راکاوي شپه ورځ باندې راکاوي ورځ په باندې او سخر الشمس الله تعالی مسخر کړي نور کومه کله یجري دا ټول فلوټینګ کوي جریان کوي اجل مسمى پر یو مقرر وخت پورې مسمى معنا اجل مسمى من فکر دتاري العاقبه هو الله العزيز دا عزت و غلبه مالک دے الغفار و بخون کے دے خلقکم پیدا کرے تاسو من نفس واحدت دیو نفسنا آدم علیہ السلام ثم جعل منها زوجا بیائے پیدا کرے دا منها دم نفسنا زوجا جوڑا دا پیدا کرے دا نفسنا جوڑا دا محدث کے رضی خلقت من الضلع الاعوجی ہاں چدا شدا دا دی چپا پشتانی پیدا رہے صحیح وانزل لكم من الانعام الله تعالی پیدا کړی تاسو لپاره من الانعام د مواشیونا د کېټرنا ثمانیه ازواج اته قسمونه حلال چکورونو کې پالل شي اته قسمونه حلال اته حیوانات په سلګونو قسمونه دي خدا د اته قسمونو الله تعالی ذکر کړي نو اته قسمونه حلال نو دا ضروری کا گور نر او مادہ دوشو شیپ نر او مادہ دوشو کیمل نر او مادہ دوشو کاو نر او مادہ نو بس ان دا سرور قسمت تناورو چی دا با عرب و کور کی ساتل اتی کو بے اسمنا ہم ساتل خواہ حلال ندی خونا بے ہم ساتل خواہ حلال ندی نیوز بے ہم ساتل خواہ حلال ندی دیر حلال دے حقوق کے حکمت آتی ہو زنگر کے وائد دے صحیح اللہ تعالیٰ یہ سمانی ہے دلتا سلا احسان سجو لے والشاید دو پشریت کی احسان حلال کرو ثمانیت ازواج اتا انواع دے یحلقکم فی بطون امہاتکم دا آیت دائی کرتا یحلقکم فی بطون امہاتکم و دا انڈیا کی یہ سکھ گائنی اسپیشلسٹ سکھ گائنی اگر مسلمان سے رضی آیت نہیں چیز ہوئی یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث اللہ تعالیٰ وی دا شکل جوڑوں ستاسو دا مور پخیقہ کی دن درجہ پا درجہ گریڈ والی پا دریو کیا ہو کی دننا صحیح نا اگر آج مسلمان سے گئے انٹرویو شاید سے ہوا نا اگر اس مادی من سوچ کو کہ اللہ وی دا مور پخیقہ کی دن ستاسو شکل تشکیل ہو سورت سچ در تشکیل ہو نو یو قالنا وی خلقا من بعد خلق سٹیپس پاکیران کا بنائے سٹیپس یو سٹیپ بل سٹیپ بل سٹیپ شپک سٹیپ سورہ شپک درجی سورہ مومنون کی ذکر بھی چی خلقا من بعد خلق میں بیا میں چانا تپوسو کو چی چرت ذات ذکر سکتی دا میں غرط لے آو میں سورہ مومنون آیت دینا چی ثم جعلناہ لطفتا فی قرار مکین لنبنے سٹیپے دے زائگوٹ ثم خلقنا النطفة علقة بیا درین سٹیپے دے لیچ او کلاک منجمد وینا فخلقنا العلقة مضغة یا درین سٹیپے دے اگویا تشے دگم شکل فیچر دگم شکل کی ہاں او بیا فخلقنا المضغة عظام بیا سکیلٹن دے دانچر داگو کو فکسونا العظام لحما افی زم درجہ چی وشا او سرمن و طوابستون اشپاگم درجہ ثم انشانا و خلقنا آخر پھر ہر انڈیویجول
نوے فیچر سره پیدا کول دا انډیویډوال ځان خپل فیچر دی حاجی غنی واجب علی دوړ نو مخه تناس صحیح دې دوړ فیچر دی اوشن نه بالکل ها ممکن ده د پوزي فیچر یو شان د سترګو فیچر یو شان د وګړو مختلف الله وی ہر انڈیویجول یعنی ہر فرد پر ځان له منفرد فیچر باندې پیدا کړ ذکر مربوط کو ومن اللہ تعالی نقل نکي کافی نه کوي الله په انسان جوړول کې کافی نه کوي هر یو انسان حضرت آدم نواز روزه پوری بیلونه انسانان پیدا شو او لا پیدا شي قیامت پوری حضرت آدم نواز تر قیامت پوری و انسانان 100% دغه فیچر په شان دي دا شپږ درجات الله وی چې خلق من بعد خلق فی ظلمات ثلاث یو کوي د دې سټیپس ذکر وشو چې دا شپږ سټیپونه دا په ګایني کې دي ګایني کې وای دا شپږ سټیپونه دي او وزن فی ظلمات ثلاث فدریو تیرو کې دنه یو کېده کې دنه بیا ووم د رحم دی او پر رحم کې دنه بیا هغه جلی دا ممبرین دی تو پرده دا په کې نه چاپیږي یو پرده ده ها ممبرین دی هغه ممبرین چې چاپیږي نو الله تعالی وی چې په دریو تیرو کې نه درو پردو کې دنه تشریح کو صحیح اوس ذکر مربوط تو وامیو انسان تو میکینک چې موټرون جوړي انجن کی کار پہ فکس کئی رسوم تیز لائٹ کرتے چې دا پرزه صحیح کار صحیح او هغه ماشین ډېر قیمتي او حجم ورته بیا په فلیش لایټ لای یا په دې کې نه نه فنکشن ډېر قیمتي او د انسان نه زیات قیمتي ماشین په دنیا کې بل څه نه او الله تعالی وایي ګوره ما څه جوړولې ما لایټ څنګه نه لګولې تیار شو ته جوړې ایو تیارونه نو سو تیارې درې تیارې صحیح او دا څنګه نو چې بس یو جمپ نو لګول جوړ شوی سټیپ بای سټیپ پیدا کړ نو هغه وایي چې ما په دې سوچو چې محمد رسول الله دا یو الیکټریک پرسن الیکټریک چې اسکول مدرسه کې نو استاد تخته کتاب قلم جواب خبر نو صحیح او بیا دا خو لا ډیره خبره ده چې میډیکل کالج کې یا فرض شو بیا د ګایني سرجری دا پروتون نه ټیکنیکل شي نه ما چې دا د ګایني فیکس نه څنګه معلومه نو زما د پر بل لار نو سوال دینا چې دا اډمټ چې دا خالق کلام دی درځه کلام دا د خالق کلام نو بل لار دې سوال دی چې موږ دا خالق کلام صحیح نو لاندې وته یخلقکم فی بطون امهاتکم الله تعالی شکل جوړی تاسو په هیڅ د مې دستاو کې خلقا من بعد خلقا درجه من بعد درجه صحیح درجه په درجه فی ظلمات ثلاث فدریو تیرو کی ذالکم اللہ دبا اللہ تعالی ربکم رفتاتو دے نو اللہ وی تاسو دی اللہ مقابلہ کی فبل ربانی ولی یقین ساتی بل خدای پسی ولی لئی نور خدایانو نظام لگو رہی در اللہ چجا کرتے غستاسو رب دے نو رب مانا در الزولی کا غستاسو رب دے تربیت مواقع نمبر اول غستاسو رب دے رزق قدر کر نمبر 2 اغسطاس رب دے مالک و حاکم نوغن صحیح لہو الملک دا اللہ دا پارا بادشاہی دا لا الہ نشتر معبود اللہ مگر دا اللہ دے وَأَنَّا تُصْرَفُونَ نصرنگ تاسو اڑول شید دے اللہ دے یوالے دا اللہ دا قوتنا تاسی آفا دیفا ظریف دائیان زان دا گوری پتہ ہی تاسی لیولی کذین مکارنہ کئی کذین خبر تم سوچ نشتا فانا تصرفون مانا سرنگ تاسو اڑول شئی ڈائیورٹ ہو شئی دے تصرفون ان تکبرو تاسو کفر کوئے فإن اللہ یقینا اللہ تعالی غنی عنکم بے حاجت دستاسونا خدای تاسو تصویر ہوتے حدیث بلادی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ لو جمع الناس على اتقى قلب رجل ما ذهب ذلك في ملك الله شيئا کطول انسانان دومره نیکان شي په اعتبار لکه د دنیا د ټول نزات متقین سان خدا راکلی مسله ده چې دنیا کې ټول نزات متقین سان څوک دي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ټول داسې پاکان شي لکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سره د خدای په بادشاہي کې دومره اضافه ولو جمعوا على افجر قلب رجل او کو دې ټول راجم شي دومره لوی بدمعشان شي لکه دنیا ټول نه حق ابو جهل فرعون یا د بوډو زمانه فرعون
نما نقص ذلك في ملك الله شيئا د خدای بادشاہ کی عمر کمی ذکر اللہ وچی تکفر فإن الله غنی عنکم کتا سو کفر کوئی تو خدای تاسو ایمان ته ضرورت نشتا د خدای تاسو نه غلط ضرورت نو تاسو خپل ضرورت ده فإن الله غنی عنکم ذکر اللہ کے پاس دا دوری کی ایمان د پاره د خدای معرفت ضروری ہے د خدای پیژندګي ضروری ده او د خدای پیژندګي دا یو جاری ساري عمل تر مرګ پورې دې خاتمه نشته تا عمل رواني په څو پورې تر مرګ پورې واه ربک حتی یاتي الیقین خو خدای په پیژنې څنګه نو بنیاد دا ده نمبر اول چې خدای یو داسې ذات دی چې دې موجود دی په خپل دې موجود دی موږ هم موجود یو موږ په خپل نه موجود یو خدای پیدا کړی او خدای ځان یې پیدا کړی دې موجود دی په خپل نمبر 2 دے گا ہمیشہ نہ دے ہمیشہ دے پارا گئی مونگا ہمیشہ نہ نہیں یہ زمانہ وہ چمنو کی دنیا کی بیا خدای پیدا کرو یہ زمانہ وہ دنیا کے بعد نہیں خدای ہمیشہ نہ دے اور ہمیشہ وہ بھی صحیح نمبر 3 دے سشی تو محتاج نہ دے ہر شے میں تو محتاج ہے دے سشی تو حاجت نہ لے اور ہر شے اللہ کا حاجت ہے سلورم دے پوری دنیا یا واضح خالق ہے یہ نظام ہے کہ 99% دنیا سے پیدا کی 1% کا بل پیدا کرے گا دیر پوری دنیا یواز خالق ہے نمبر 3 دیر پوری دنیا یواز رب ہے نمبر 4 دیر پوری دنیا یواز رازق ہے نمبر 1 یواز دیر عبادت مستحق ہے اور نمبر 8 یواز دن بغسل کولشی غسل بچانا کے اللہ صحیح شو دا خبری دا کل کور کمی آئی ہے اللہ کو پیجن کو دیں گا کہ تکبرو فإن اللہ غنی عنکم کتا تو کافران کے گئے فإن اللہ یقینا اللہ بے حاجت دیتا سنا وہ دیکھو گا کہ اللہ رہتے ہوئے کتا تو کافران سے دماتا اس کا حاجت تیشتے اللہ تعالیٰ ہوئی دی خبری دا سائی دوانت لے کہ خوش و خلاص خوش ذمہ داریں خلاص اللہ اور کسی وار میں گرا کہ باٹم لائن کو رکھے گا تو کافر شیء دستا خلاصی دلیل دے چیزیں موارانا ولا یرضى لعباد الكفر اللہ کو رسول بندگان میں پارا کفر میں خوف ہے صحیح نلوی بہت چیوی نلوی قوت مالک اگر سخت خبریں میں کہ معمولی اشارت ہے صحیح یعنی باس مجھے امریکہ کی اسی باس چیزیں پل انٹیریئر میں سبارڈینیٹ ہے ہاں اگر طرف پر انہا پسندی گئے اظہار میں نصرت دور پر I don't like it صحیح نو سبارڈینیٹ باٹم لائن کی چیزیں don't like it وہ رزل نور روشن فائر کی ہوتا ایکشن ہے صحیح اتنا اللہ ولا یعزال عباد الکفر اللہ کو رسول بندگان رفار کفر بالکل نقص نو باٹم لائن باید کی صلی پہ ولا یعزال عباد الکفر وین تشکرو اگر آپ شکر کوئی یعنی ایمان رہا نرٹول نا لو یا درجہ شکر صدا ایمان رہا لو یا درجہ شکر صدا ایمان رہا اگر آپ شکر کوئی یرزہو لکم اللہ تعالیٰ فحیدہ ایمان تاثر پارا وَلَا تَذِرُوا وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ انشی پورتکولی وَازِرَةٌ یو پورتکون کے وِزْرَ أُخْرَىٰ بردن دبرچا قیامت پر اللہ رسول بہتچا بردن جتولے دا آیت سو ظاہر آگا لگے اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِن تَدْعُ مُسْخَرَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ Let me find out. سورہ فاتح آیت نمبر 38 وَلَا تَذِرُوا وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ انشی اچتولے یا اچتون کے بردن دبرچا تاسو بردن تسوائے مجھے باز وَلَا تَذِرُوا نشکور تکولے وَازِرَةٌ یا اچتون کے وِزْرَ أُخْرَىٰ بار دبرچا وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا اگر آواز کے مثقلۃ مثقلہ آگا چاہتا کہ برڈن کی زیاد شوی بار پہ درون شوی وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ اگر آواز کے یو درون شوی نا إِلَىٰ حِمْلِهَا بار دیتا کہ ماں پر سوچن گا لا يحمل من شيء نبسیو چتولے دناب شیء الشیء ولو كان ذا قربا اگر کا چاہتے کہ آواز کر دے اگر رشتہ دار ولی لارے ولی زیے ولی روڑے ولی خورے ولی
مامائے ولینی اکائے ولینی فإن تدعوا لا يقبل كان ذا قربا کرشدار دا مواز کے اللہ و اغم پا عورت بانے کلو نفس بما کسب رہی ہر یو سڑے چیز دے انیول شوید بے اغم پا لہا کی واپس پر سبق وَلَا تَذِرُوا وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ بیا رب ساتھتا واپس استابرا فَيُنَبِّئُكُمْ خبر بدر کیتا فَبِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ فَغَامَ الْقِتَابُ قَوْلُ إِنَّهُ يَقِينًا اللَّهُ عَلِيمٌ عَالِمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ فخاوند سینو باندے ذات الصدور فخاوند سینو باند مراد تجھے خاوند سینے تو جڑ یعنی دا سینہ پر محل ہے اصل کی مدیشہ بری تھے جڑ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ أَكَلَتِ اور تیجی انسان تا ضرٌ تکلیف دعا ربہ بے آواز کے رفتا منیبا الیہ رجوع قبول کے اللہ تا ثم اذا خولہ نعمتا منہ ابیا کرا چی اللہ تعالیٰ ورکی دسانے نعمت میں جانت پڑنا نسیان دے ہی چیما آغا اللہ کانا یدعو الیہ من قبرو چی دوت آواز کو مخیر دینا اللہ تعالیٰ وجہ پر ان تکلیف کیوں نماتی چلے والے سنن اور تخیر رسو بس دیگر شو وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا اب یاد گردے اللہ تعالیٰ پر شرکان و امثال لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِهِ جدید پارت خلق گمراہ کی دا اللہ دلارینا قُلْ تَوَسَّعُوا يَا تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ چھ نفاقلا انجائے گوا کفر فرد قلیل انک من اصحاب النار یقیناً تو نمر دور ستے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 63 وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَكَلَتِ مِنْ انعام پر انسان باندے آربان دمت گردول دے وَرَآ بِجَانِبِ اندر شوئے پر جانب و پہاڑت پر باندے شما واللہ دیکھو گو ہیلپ میں ورک لگے ویلپ میں ورک لگے عزت میں ورک لگے دبانے اثر کرے دب خداینا مخ گردول دے اور ذری شکر اللہ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ أَكَلَتِ رَتِّدْلِ دَتَا شَرُّ تَكْلِفْ كَانَ يَقُوسَا مجھے بھی آگے ڈسپوائنٹڈ دے بھی آگے ڈسہارٹنگ جواب سورہ ہود پیدام آیت نمبر 9 وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ پیدام وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ اکتر منفقول دے رسول مد انسان تلجانت پر ثم نزعنا ما منه ابيام دار مدن واپس دستے دے ہیلتھ ورسرا ویلتھ ورسرا منصب ورسرا ان کے واپس واپس انه ليئوس كفور ندیر نا امید او دیر نا شکر ولئن اذقناه اقرسو مدتا نغما راحت بعد ضراء پس مصیبت نہ رسیدلے ودتا مصیبت کو ورسے اور ورسے بیا رحمت نو دیکھو لَيَقُولَنَّ يَقِينًا دیو ذَهَبَتْ سَيِّئَاتُ غَنِّي تکلیفنا بخواہو تیرشنگی ادا کا کم انداز اِنَّهُ لَفَرِحٌ فَقُورٌ دے متکبروی پالسادوں کے حرکات دواروں کے کلمات امداسوی تو فرعون بچیوی حرکات امداسوی تو فرعون سوی صحیح کلمات متکبروی حرکات سورہ یوسف سے مخرج ہود نمک آیت نمبر 2 وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ أَكَلَتِ رَجِلَ الْإِنسَانَ تَتَكْلِفْ دَعَانَا ند آوازنا منتقڑی دے لجنبی چی پہڑا پروتی او قائدن یا چی نافی او قائمن یا چی ولاڑی یعنی چی پہڑا پروتی نون منتا آواز کرے چی ولاڑی بیا منتا آواز کرے چی نافی سکا تکلیف دے ولاڑی فلما کشفنا عن ضر کچھ کلام مدد تکلیف لر کرے دے مرن دیتا جسوے کعلم یدعنا الى ضر المسا لگت دا نمونتا آواز دو کرے دا تکلیف دا پارا چیتا سرسے دے ارسی دتا یا پرون رضی پرونی ماتی چلے والے نن دا اخدای مقابلی تو ولا کذالک الدین للمصرفین دارنگ خیس تشوی دی دا مشرکان رتا سورہ حمیم
سجدہ سورہ روم آیت نمبر 32 پیغام وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ اکلت رسیدل انسان تتکلف دعوا ربهم آوازنے کی گرفت منیبین الیہ فدی حالت سے رجوع کرنے کے اللہ تعالیٰ تھا ثم اذا اذاقهم من رحمت کچھ بیا کلا اللہ تعالیٰ تکولے دے در جانب من رحمت اذا فریق منهم نبیا یوردل دے ناب ربهم مشرکوں قل پروردگار سر شریکان پیدا کی یا خدای دور مقابل شی خدای سر شریکان پیدا کی سورہ حامیم السجدہ حامیم سجدہ آیت نمبر یہ کم تمزوز نواتا لا یسلم الانسان نستر کیلئے انسان من دعائے خیر دو وقت دو پوسی یعنی انسان تک بجے خدای نواری ڈوڑا عمرہ کا کپڑے عمرہ کا خزہ عمرہ کا بچ عمرہ کا یت عمرہ کا منصہ عمرہ کا موٹر عمرہ کا دارہ کا سسٹاپ سے سبلا خان سسٹاپ سے محلہ ہو جائے یہ خاطر نظر سآمد مانا نا لکتر ہوئی کنٹرکشن اللہ تعالیٰ ہوئی چلے دی خوش ہے مختوبہ نظر خاطر نظر کہ برتے دین ہو لا یسلم الانسان من دعائے خیر وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ وَكِچَرَ رَسِيدِ دَتَا تَتَكْلِفْ فَيَعُوسٌ قَنُوتُ دے بیا دیر نا امید وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ أَكْجَرَ مِنْ رَسُولِ دَتَا رَحْمَةً مِنَّا رَحْمَةَ جانب پڑنا من بعد ضَرَّاء فَضْ تَكْلِفْ کچر شیدل دَتا لَيَقُولَنَّ يَقِينًا دے وَي هَذَا لِي دَرْمَ استحقاق دے I deserve it ما تعلیم کرے اللہ کا رتانا دوئی تعلیم کل سڑی کرے غریب لوگی حلائی درست لگا نا یعنی کہ غریب تا بدے مانے فقر دے چیز ایم ڈی کچھ ہے یا سرجن ہاں نوغتا بلا ایم ڈی گا اللہ سے چاہ غیبانا چاہتا لگے اسٹور میں کار کرے اللہ کا دا ایم ڈی پی رکھنا پتا صحیح جو سڑے با انجینئر ہے کارن تدے مانے فقر دے چیز انجینئر ہے اللہ کا رتانا میں سے وہ انجینئر ہے دا یو بڑ سلیم کرے نمبر امتحان کیا دے وہ غریب کو 7-11 کی کار کرے صحیح لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا ظُنُّ السَّاعَةَ اگر قیامتوں قیامت میں قائمتاً دراتن کی وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي کا مسخرہ اگر توافت بہت شمرت پر ان لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَىٰ یقینا مالا پارا اللہ بطالتم خیر مالا پارا دلتے سے خساتنا انتم دیر خراج فَلَنَنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا یقینا خبر بما عملوا وسبب عمل الذي ولنذيقنهم من عذاب غليظ ايقينا ذيك بسكوا تفترين عذاب واذا انعمنا على الانسان اكرمهم لنا الانسان بان عارض ندمخر دوله ونعى بجانبه ادل رشوه فعلت قلبان الله واذا مسه الشر وتكلم سيدنا تتكلف فذو دعاء اللہ تعالیٰ کو انچہ خیر مخوفہ زیاد نجی تکلیف کرا گئے سورہ لوی دعا جانے کے صحیح اور ابن عباس نے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ احفظ اللہ تعرف الاللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ تو اللہ پیجنا چکر خیر وقت دربانے اللہ بلی پیجنی چکر تکلیف وقت دربانے رہے دمرا ایسا حدیث کدا کہ اللہ پیجنا چکل دا خیر حالت نو اللہ دا پیجنی چکل تکلیف نو چکل دا خیر حالت تو اللہ سے رضان نے انٹروڈیوس کرے تو اللہ سے رضان نے انٹروڈیوس کرے نو اسی تکلیف در بانے رہا اور مالا داؤ کا مالا ابو دا پیجن میں تسو زور جال بار بکار کی دا خیر وقت اور رضان انٹروڈیوس کرے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا ارحمنا بالقران ذكرنا ذكرنا بالقران ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وصلاتنا وتعالى بنا ما اعطانا وخير الصالح امن هو قانت آیا حالتو وقانت چدے مطیع و تابدار دے قانت لفظ دا قنوت نہ دے او قنوت و اطاعت کا اوبیڈینس کا دعائے قنوت کا دعائے قنوت من ذکرو چیزیں کہ دخل اطاعت دو اوبیڈینس اور فرمان بردارہ اظہار کو اللہ ہے
سنگ ویو اللہم انا نستعینکا هو اللہ من خالص تانا امداد وارو ونستغفرکا خالص تانا مغفرت وارو ونؤمنو بکا فتا عقید ساتو ونتوکل علیکا فتابان اعتماد و توکل کو ونسمی علیکا الخیر او فتابان الخیر سناوائی نشکرکا منگستا شکر کو ولا نکفرکا کفران نکو فنخلعو ونترکو منگا بان رکھلاتو او فریدو من آغسو کی یفجرو کا جسوکستا کولی ماتا ہے یعنی اگر تر تعلق نسا نو دا منگا یو اطاعت و فرمان برداری لیچ اللہ تعالیٰ تا دا غیقی وجہ دعا تسوئی دعا قنوت نو قانت لفظ دا قنوت قانت لفظ دا قنوت امن ہوا قانتن آیا آتوک و قانتن چدے تابدار فرمان بردار مجیب آنا اللیلے دا آن جمع دا آن وی وقت آنا اللیلے کو جمعاو کاتو دشپے کی ساجدن پتے آلت چی سجدکون کے دے وقائمہ او دریدون کے دے دشپے اللہ تعالیٰ سجدکون کے دے او دریدون کے دے دشپے یحذر الآخرتا چی دے یریگی دا آخرت دا حسابنا ویرجو رحمت ربی ادے امید و یقین ساتے رحمت ربی دا رحمت پروردگار نو اللہ تعالیٰ وی آیا آغا سوچی رچا دا سفار دے او یو فاسق سرے کلا کے برابر دی صحیح نو دا خبر ہوتا ہڈن کا چلا چی دا سرے او یو فاسق سرے کلا کے برابر دی خطا آنا خدا خبر واضح شوا دا آیت جوان نہیں تینا اڑ سے کہاں دانے کرا کر سبلخانا ہوئی پتہ لگے فرشتے سبلخانا یکشتے پتہ لگے اللہ کو دم دے اشبیل دکار امن ہوا قانتن آیا آسو چدے مطیع و تابدار دے آنا لے دے و جملہ وقتن دشپے کے ساجدن سجدکن کے وقائمن ادریدن کے قائمن ایت الصلاة ادریدن کے پمانزکی اصل ادریدن کے نا ادریدن کے پمانزکی یحذر الآخرتا چی یعنی کی دا آخرتنا یعنی دا عذاب دا آخرتنا یا دا احتساب دا آخرتنا دے رشتے ہو لے دا پاسی دا آخرت نہیں لے ویرجو رحمت ربی ادے عقیدتاتی رجا کو پمانا دا امید دا ایکسپیکٹ کو ایکسپیکٹ کو وہ دا مسلمان دا پارا ایکسپیکٹیشن نہیں دا پارا عقیدہ ہی دا پارا سے ویرجو رحمت ربی کہ دے عقیدتاتی پر رحمت دا پروردگار دانا چی ایکسپیکٹ کئی نا منگا دا خدای رحمت ایکسپیکٹ کرو نا منگا عقیدت آتا ہے منگا خدای تابع رہے گی و خدای رحمت مستحی مدی وجہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائی چی ہر لفظ رجا چی پا قرآن کے راگلے دے دا یا پا مانا دا خوف دے یا پا مانا دا عقیدے دے یا پا مانا دا خوف دے یا پا مانا دا عقیدے دے نو کانٹیکٹ سبب ہو لے چی دے پا کم اسلوب کی استعمال شوئے دے نو کدا لفظ دا سے وچی وہ یرجو الآخرہ دا آخرت پر کانٹیکٹ دا اموی چی یریگی دا آخرت یا وہ درجہ مانا دا کرو یہ رہا خودت دلے وہ یرجو رحمت ربی چی لفظی مانا ہے دا چی دے امید لگی دا رحمت دا پروردگار پر مسلمان اگر امید نہیں لگی اگر یقین لگی اصل یقین لگی لیکن حضور علیہ السلام فرمائی چی الایمان بین الخوف والرجاء ایمان دا یرے او دا رجاء پر نیت دا یرے او دا رجاء پر نیت حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی چی مانا ہے دا چی دا خدای دا عذاب نبا انتہائی طریقے کرے آتا خدای پر رحمت بانے با انتہائی انسان صحیح یعنی دوارو طرف سے با انتہا پسند ہے صحیح نو چیز دوارو طرف انتہا پسند سے دا بیلنس پیدا کیا کہ یو طرف انتہا پسند سے امبیلنس کہ صرف دا خدای دا عذاب نے یری او پر رحمت کی عقیدہ نہیں صحیح نو امبیلنس غیر متوازن شو کہ صرف پر رحمت عقیدہ لے او دا عذاب نہیں رہے گی یا امبیلنس ہو غیر متوازن شو نو چیز بیلنس پیدا کی نو 100% بر خدای پر رحمت عقیدہ ساتھی اور 100% بر خدای نہیں حضرت عمر تک فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ کہ ایمان دا یرے اور درجات نیت کے معنی دا کہ کد قیامت پر اللہ تعالی اعلان کی کہ طول خلق بجنت دی سوائے دیو کسنا تو سب جنت دی سوائے دیو کسنا حضرت عمر کو خدای نے دور یریگم کہ یو کسنا نہیں
یو جهنمی ته زنه اوی خدای دا اعلان کی چې ټول خلک به جهنم ته وي سوای دی یو کسنا. حضرت عمر وایي زما د خدای پر رحمت دومره پوه یقین دی چې هغه وځي صحیح نو پته ولګیدا چې په دوارو طرف کې به انتها راځي یرو انتهایی او عقیده پر رحمت نو نتیجه به څه توازن بین قل توروا یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هل یستوی الذین آیا برابر دے کیا کسان یعلمون چې پوهیږي والذین کسان چې نه پوهیږي. پته خبره چې پیغمبر دې ته تاسو ته چې پوهه او ناپوهه خلک دواړه برابر دي. پوهه او ناپوهه خلک دواړه برابر دي. اوس وګوره هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. هغه خلک چې پوهیږي هغه خلک چې نه پوهیږي. الله تعالی ور او سبجیکټ او سبجیکٹ یعنی فعل او فاعل ذکر کړی دي او مفعول یعنی آبجیکٹ نه ذکر کړي. پس څه پوهیږي او څه نه پوهیږي. نو دا توریکا چې د تعاملي تصور الله تعالی ورکړي چې یو خاص میدان پوهه او داغه میدان نه پوهه خپل کې برابر نه دي. یو خاص میدان پوهه او داغه میدان نه پوهه خپل کې برابر نه دي. اوس یو سره په میډیسن پوهیږي او بل نه پوهیږي. په دې فیلډ د میډیسن کې څلور په ایکوال لیول باندې کولای نہ انجینئرنگ میدان کی یو سڑے پتہ انجینئرنگ کوئی بل نہ کوئی نہ آگا دوڑا برابر ہو رہے جیسے دا کوکنگ میدان کی یو سڑے پخیبہ نے کوئی جی بل سڑے پخیبہ نے کوئی جی دوڑا تو کولے نیس بھی کولے بس دا ہوا ہے کہ پٹھور وگولو کی یو سڑے پٹھور وگولو کوئی جی بل سڑے پٹھور وگولو نہ کوئی جی دا دوڑا برابر ہو رہے نہیں شکر دا دوڑا نہیں شکر صحیح نہ دا یو عمومی تصور ہے عمومی تصور دے خبل مسئلہ کا تولی کہ دا علم یو عمومی تعریف تے یو خصوصی تعریف تے. لفظ علم تے یو تعریف تے عمومی بلے دے خصوصی. عمومی تعریف ہونا علماء دیر چیز بتا بدر یو نور یتجلی به المذکور لمن قام هو به. علم دا آغا رنا علم دا آغا رنا چې چا دا رنا حاصل کړه نو متعلقہ سبجیکٹ دا آغا قربان دے برائٹ روحان شی. علم مانا دا کہ دا کم سبجیکٹ علم دے حاصل کو پویا دے حاصل کو نو آغا دا تعالی پارا برائٹ شی روشان شی شکار شی. نو یو سڑی دا میڈیکل فیلڈ نور او لائٹ حاصل کو آغا دا آغا فیلڈ روشان شی. یو بل سڑی دا انجینئرنگ حاصل کو آغا دا آغا فیلڈ روشان شی. اس ضرورت ان کرامت ویڈیو آڈیو دا فیلڈ دیکھے مہارت دیکھتے ہیں دا فیلڈ روشان اس کے ماتھ رضا کیمرہ کا تو پہلے کوئی دا انٹی کی سنگا اور آپ کی سنگا جب لکھانا پڑے بڑھتے نبی کوئی لیکن سخت پر فیلڈ ہے انجینئرنگ پاہے کوئی پتی میں کوئی دائمی والی فل فیلڈ ہے کہ فل فیلڈ صحیح نظر علم تعریف ان جنرل سینس نور یتجلی به المذکور لمن قام هو به کہ دا آغا رنا دا آغا لائٹ صحیح جب یو خاص فیلڈ یا پہ یو متعلقہ فیلڈ کی یو ذریع تو دقا لائف حاصل شو نا آغا فیلڈ ورد روشان شی. آغا فیلڈ ورد جب لکھانا سے پوچھے او نظر آمدتا ہوں پوچھے او دی لکھا او دین تعریفی کہ صفت توجب التمیز بحیث لا يحتمل النقیز. دا آغا صفت علم آغا صفت کہ کیا دا صفت حاصل کر نو آغتا یو یقینی ڈسٹنشن دا متعلق سبجیکٹ متعلق حاصل شی. دا سبجیکٹ متعلق حاصل شی خصوصیت امتیاز آغتا یو امتیاز حاصل شی تو دا سبجیکٹ پانا یقینی امتیاز صحیح نہ وجہ سبجیکٹ خبر گئی پورے یقین چلی گئی پورے یقین چلی گئی صحیح نو دا خطو یعنی علم پتی معنی ہر فیلڈ تا اپلائی کو رشتے دا تعریف ہر فیلڈ کی انجینئرنگ تھا میڈیکل تھا سائنس تھا ٹیکنالوجی تھا بایولوجی تھا زوالوجی تھا باٹنی تھا ستا صحیح اور میں دین تھا لیکن متعلقہ سبجیکٹ کا روکانا وہ یوم علم کا خصوصی معنی کہ تو علم دین صحیح ہوتا علم دین نو داغی تعریف اور ڈیفینیشن دے نور یقتبس من مشکات صدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم لسعادت الدارین. دا آغا رنان چه دا حضور علیہ السلام دا پاکی سینین اغسطیش دا رنا کم دینا اغسطیش دا حضور علیہ السلام دا روشان و پاکی سینین اغسطیش او دا رنا چتا تا حاصل شد نو دیر دنیا و دا آخرت خوشبختی و تنسیش دنیا و دا آخرت خوشبختی و تنسیش
good luck here and in the hereafter. ذکر چې دوست سره نه حاصل کړو عمل وکړي چې عمل وکړي دنیا کې هم صحیح او بل آخرت کې هم صحیح صحیح نو ذلهم يعلمون والذين لا يعلمون نو ډېر جنرال معنا باندې کې چې د هر فیلډ ماهر او غیر ماهر دواړه کې برابر دواړه برابر نه دي او بین چې د دین عالم او غیر عالم فرق څنګه برابر دي نشي برابر. قل تولوا يا يستوي الذين يا برابر يديا كسان يعلمون کہ کوئی بیا کسان چې نه پوهیږي نه بالکل نه. او صلی الله تعالی وایي چې دا خبره هم ډېر د سمجھ بوج او د پوهې خبره ده په دې باندې عقل مند پوهیږي. انها خبر دانا يتذكر اولو الالباب چې دا نصیحت اخلي یا دا پویا پر اولو الالباب د پوخ عقل مالکا یو عقل دی او یو لب دی یو عقل دی وای بل لب دی هر چې عقل دی دا هر انسان ته ورکړي عقل الله هر انسان ته ورکړي او لب الله تعالی متقیان ته ورکړي لب یې څنګه ورکړي متقیان ته ورکړي تاسو له کوی لپاره د عقل مطلب د عقل مثال بتا درکړ لکه جو ورنه نو عقل دا ورنه دی او د قرآن کامل څه شی دی صحیح او هر چې لوګ دی نو دا دغه مغز دی ورنه چې ماته او دغه د کار شي هغه دنه مغز صحیح نو او دا جو یعنی دا شی کې دنه دا رب الله تعالی هر انسان ته ورکړي او پای کړي هغه دا شی ماتي دا نفس او غنه استعمال کی نو چې غنه استعمال کی مغز استعمال کی خدای ورکړي پیغمبر ورکړي قبر ورکړي آخرت ورکړي یا برباد دیگر سړی ته ورکړي برباد دیگر سړی ته ورکړي کنه ته بابا عبدالرحمن صاحب ویدا باندې کیا مخکار هم مړدي قصدیو حسوای جسندی قصدی ځکه چې لوګي چې دا باندې چې هم والا دا باندې کیا مخکار هم مړدي قصدی هم حسوای جسندی او یاد بات په مخ کې خاورې دي دا ټولې یاد اور په مخ کې والا وټوا خدي څنګه لوګي کار صحیح چې خدای او پیغمبر سره تعلق پیدا نه کړ بابا عبدالرحمن ډېر خبره کړې وی چې بے خدای محبت لهغه خلق چې بے خدای محبت لهغه خلق ناری نه والا خراو خدي خريدي صحیح آیت ترجمه کړې چې ولایت کله العام بل هم ازل الله وایي چې ما سره تعلق ني محمد رسول الله سره تعلق ني صلی الله علیه وسلم دین سره تعلق ني خدای وایي دا چوپایا کېږي دا چارپایان دي دا زناور دي بل هم ازل بلکې دا غینه هم زیات خطا دي ځکه زناور خپل مالک پیژني ډېر زناور په طرف خپل مالک نه پیژني زناور خپل مالک پیژني کنه سپې چې موږ دغه نفرت کوو دې مالک پیژني کنه چې مالک کار کوي جمع کړه څه کو څه دي خپل مالک په مالک څه نه راځي دغه پیژني صحیح او الله تعالی چې خدای تاسو کوي جو تاسو مالک یې تاسو تاسو پیژني صحیح کله چې تاسو پیژندلې ها ما به څه به پیژنئ موږ خدای به تاسو ته نه صحیح چې خدای حکم په مالو دا راځي صحیح خدای وایي کینا موږ نه کیږو خدای وایي پات بیا نه پات خدای وایي وړاندې شه نو وړاندې شه الله وایي نو رسېږي نو چپسي موږ نه چپسي یو وایا نو وایي صحیح او هغه مالک ته کینا ورته پات دنه صحیح نه نو ځکه الله وایي چې ما تذکر اولو الالباب په دې خبره هغه څوک وایي چې چا جو مات کړی او مغز کړی جو دې مات کړی او دا مغز راوځي هدایت دا مغز راوځي سره هدایت صحیح ځکه عقل په عقل نشي باندې عقل په یو بل شي باندې عقل په عقل نشي باندې دې ته په یو جمپ لګي بل شي څه به شروع دې په یو جمپ لګي دې په خپل ساتي نو دا به څنګه جمپر وځي هغه جمپر دی وایي هغه جمپر دی نو د وحي جمپر وته ولګي نو د دې استاشي قل هل يستوي الذين توايا پیغمبر تاسو کدوې هل يستوي الذين يا برابر دې یا کسان يعلمون چې پوهیږي والذين كسان لا يعلمون چې نه پوهیږي انما خبر دادا يتذكروا تذکر معنا د نصیحت د تذکر معنا د ځان کولو صحیح انما يتذكروا خبر دادا چې ځان کوی
د لوب د عقل نه عقل ما تاسو به هر انسان ته خدای ورکړي دا ته عمر خبره ده چې قیمتي ده رضی الله تعالی عنہ حضور صلی الله علیه وسلم ته ویلي خدای څخه ربان کې راوړي خدای انسانیت سره څه احسان چې دې راوړي او الله پر قرآن کې لقد من الله علیه اللہ تعالیٰ وہ مومنان اپنے انسانیت میں احسان کرے کہ محمد میں وصلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد رسول اللہ اللہ نے دنیا تو جناو دنیا وا کما دنیا کے اسم محمد نے بھیجی اسی انسانان دی دغه حرکات بدلی دغه حرکات انسانان نبی محمد نے بھیجی صلی اللہ علیہ وسلم محمد دا انسانیت اور ماڈل صلی اللہ علیہ وسلم محمد دا انسانیت جنریٹر صلی اللہ علیہ وسلم محمد دا انسانیت ٹرانسفارمر صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو کنیکشن پیدا کر لائے صحیح ادمو دا ٹیوب بنی دا لائٹوں بنی ذکر چې دې یو لنک جنریټر چې کوم ځای دا پاور جنریټ کی نو دې وګور د دې تابعین کې دا د تابعین کې هغه دا د تابعین کې میټر سره د میټر لنک ټرانسفارمر